خیال دے جوڑ چتو دے دے ہاں ہاں اوی تو مبارکی وایو بیا دا کم نم ملگری شاعران چ راغلے دے مگتا اس نیم گھنٹہ شو پکلی کے سو حادثہ پہ خشوا نو پدی با مانا خپکی گئے نا دا دم چم گوان دے من بیو بل سرا غمم تو او خادم ہم شریکو دا با دم پ شریک دے خو استاد دے وطن شو او دا بسوان سے چ سنگ ہوئی چ زو سوکی نو ما مو پی جنے کنے چ زو سوکی زدا دے دا لزا کوئی مخا دا شفقت اثر نه دی دا مونږ د دې د نشیب شیو د نیکونو پلار نیکا په وخت کې بیا زپتنګی کې پیدا شوی ما او بهرحال لطیفې او لکه داسې وګڼئ چې ځم پوره مو من نه منو نیم خو یم کنه اوس خو ثابت مو من شو ما دا دغه ته کې زما اوټلو مخکې په دغه دغه کې غازی بیک کی یو سو مشران را نے مات دچ کی میرا وتا میں ہاں اے من نہ ہو کھپنے میں نہ کاکا تا سے نہ خوشالے وی اخر میں پے اوشی دے نہ کھپش وی پچی سی میں یلا سو میں پروگرام لا بوزی سو پدری دری ملے کی گاڑی کی راغلی سو کو پیادہ راغلی چے پروگرام بجو جی یو مشر با ولو لونگے کونٹے بو سارا با او دا میدان من تا میں رو دانگی وی بن کا من کو سو ابے کی مڑے شی بیری نو مڑے سو ابے کی شی په ما په پروگرام د کابل په بارډر کې باندې وی یو شیر دی وی چې په خپل پاپ تو په صابون لامبي چې په خپل پاپ تو په صابون لامبي خان ملک کده کپلو په صابون لامبي او په خوا خل کو تولیه نه پیجندلا توبه خدای او د لو په صابون لامبي او بل یو شیر دی وی دادا ملحال دی چی میٹرک والا چولی خرسی کبی اے میں والا گوری نو کیلی خرسی صدرک نلگی غریب تا والا لطی تکی پا جلا جاری اوز دکور والا کالی خرسی دا بجلی بل راشی دا لسو درو کن نوی سوک ور لغوا سوک ور لگڑا سوک چیلی خرسی او بس خشتا خشتا زوانان کو سوکی چیلی وخی درنگات لی پا اگئی خی تولیی خرسی او خپل ځوانانو بیا د دومره تعلیمونو سره ګرځي کوڅو کې پوزکی او مونسالی خرڅي او سب انجینر د پلیمو وا د کګوري ورشه نو دوی د سکوګ اکثر ګیټ کې د میلې خرڅي نو راشي د بار نه د غریب او د یتیم د پارا غلا افسران د ګودامونو د غلې خرڅي او شعرونه خو زما سې ټوکه ټکالې مې خو بعضې بعضې پکې لګه ختم شي ایو راته تا چې تحقیقت ویلې مره زه څه وخت کې عاشق وم هغې زما د لاسه کډه یوړه کړه چېرته نو بیا مې دا جوړه کړم چې تاسو یوړه جینۍ کډه څه کوم دې کو سکې فسور صاحب چې تاسو یوړه جینۍ کډه څه کوم دې کو سکې مې سره وخم دیوال ته ډډه جینۍ دې کو سکې او په دې کو سکې به ما ستا په مخ قصې لیکلې اوس مې قصه شوه ګډه وډه څه کوم دې کو سکې او ګران مې د مینې منزلونه شو چې لرې لاړې وخه مې ویلې شوه د هډه جینۍ دې کوڅه کې او د میراوس دلته نور څه دي دلته چا له راشي اخو بیا تا ته کړه خپل ګوډه جینۍ دې کوڅه کې خبرو زمونږ هوټل ته دا خبرو زمونږ هوټل ته یو ډاکټر صاحب راغی ډوډۍ خوړلې نو ماته ویې دیخوا راشه ما یې ښه کیناسته مزر ما ته وی وی د میرا کې مې دوستانو یا دې سره واده لته و او چا پکې تماشا راسته و و زه هغه دکړو ولا دکړې ما غوي وی ما ته ګور وی دکړې غوي ما ته ګور یو سات پس را پاسې د وی ما سره لاس مې لوک چې ډاکټر صاحب زه تاو نه پیژنم ما وته را ولا ما نه پیژنم ما له خدای روز ډیر خلک را دي وی هغه راته دا زستاغه تیسونو دکړو تکې نه ودی او هغه ډېر مزاخیه مو هغه یو سړي سپې ساتلی سپې ویاره چې هغه به څه شي وچي چې هغه به مړ کېده که غوا ګډه بیزا میخه هر شي به مړ کېده یو ورځ یې همدغې سړي ښځه وچیچېده اچه د چا سپې هغه مړه شوه چې هغه مړه شوه چې اعلانونه وشو خلک دوا له سهار ور روان شو یو سړی ورغې دوا یې وکړه بیا د دې ښځې خاوند را ځبلې غوندې ویله سپې به ما له یو شپې له رانې کړي هغه ورته وی یوازې ته نه وي دا څومره چې جنازې له راغلې قسم په خدای دا ټوله سپي پسې راغلي
دا ټوک ماران چې دي کنه دا زیاتره په مومندو کې دا ایجاد د مومندو دی شپاسم نه چې شلمې پاس کړي خو د مومند یو جت سړی سره کېنه والله کاغ زیات سره خبرې وکړي دومره دا قابل دي نو سبا مایک مالدار کوي تعلیمونه په بچو خو د مخې سره لږي چې چو او که غریب پارسم پاس کی نه پیسا اکثرو لږي موشي پالو چو او دولتمند په ډبل بیډ کټ کې سومبلی د غریب کټي خالصه کر کی چو نو میرا اوسه ته کدا سي رښتیا وای یو عورت باندې سوکو خې په ماچو لطیفه نور باندې خپانې مخ په یو ځای کې ډېر خپه شوی وم د ماښام مول مې وکړه په لار باندې روان وم یا رستا لکه باندې تیار ده یو پنځه ښځې مخامخ را روانې نا یو ښځه نه ورته وي مخ پټ کوي سړی دی یاره مخونه یې پټ کړو خو چې ما له نږدې رالې یوې چې راته وکتلې بای دا خو سړی نه دا خو مې راوست ای ما ته ډوکلي چې څوک سړی نه وړي نو ځکه ستاسو دې وطن ته واپس راغلم لطیفې خو ما سره دومره دي که نه پنځه میاشتې ناست یې نه ختمېږي ورته مختصر مختصر خبرې زمونږ دې کلي کې واده و نو هغه ډولۍ ده پېښور نه راوړله نو هغه شخر ورته وي چې دا مې راوست تینې روستې قسم په خدای که ډولۍ درکړه زه چېرته جنګ لکه خو هغه راته مینت وکړه لاړم ورسره نو اوس دته سیرې پرتې دي او خلکو له غالې ورکوي او خاندي او جینۍ چې ډولۍ کې راچوله هغه یې ژړل یو ماشوم پلار ته وي ابو اودي ولې وي دا چا چې واده دی دا سیرې چې ورته پرتې دي ویدې خلکو له غالې ورکوي خاندي او ډولۍ کښې خو جینۍ ژاړي نو هغه پلار ورته په ژړا شو وي دقسې چې زما واده وایي ما خاندل او مور دې ژړل وي اوس چې راته مور خاندي او زه ورته ژاړم په دې دوبۍ کښې زموږ تلو د هغې مخې ته ناست یې ما اوس یو عربۍ راغې را سره کېناست چمن دې هغې کښې ناست و د هلیکاپټر داسې ټیټ ټیټ روان و نو هغه عربۍ ما ته په عربۍ کښې وویل چې هلته هلیکاپټر پاکستان موجود لکه دا په پاکستان کښې شته مې خدای دې غر کړم مونږ په هلته ټیکسي کوو نو ته راشې مونږ پاکستان کښې د موټر سایکل او سوزکو انجنې په هوا کړې او تاسو اوسه پر ځان له کمیس او پرتوک جوړ نه کړ هلته دې بعضې بعضې جومات د استادان هم پکښې داسې عیاشت نو هغه یو استاد له پکښې چا یو قیمتي جانګې ورکړې جانګې خو پېژنې که نه نېکر هغه چې واچوه کندورۍ پرې راخوره کړه نو خو بیا نه ښکارېده نو ښځې ته یې ویې د دې نه څه مطلب چې څوک یې نه نو ما له به څوک څوم بارکي راکړي هغې ورته یې خواره خو چې جمع کړي چې ټیکې ده کندورۍ داسې په شا راوړه زه چې دا کندورۍ په شا راوړلې مازدیګر لاړ چې کندورۍ په شا راوړلې چې خلکو کتلي جو په ولاړه یې سلام ګرځولې او استاد یې راګېر کړې والي دی بیا د جومات ته شړلې چې کور ته لاړ نو ښځې ته وایي بس دی په خلکو دې مو والم او د جومات یې هم راوشړلم او دغه جانګي مبارکي چا را نه کړه نا ښځې ورته جانګې خو تا کور پرېښی پنځمه ورځ زما د سترګو اپریشن شوی دی ایله په شک شک باندې دا خلک کینم رینم پوره لیدل نه شم کولی خو زه داسې یو ماشوم د شپې کټ کښې چیغه کړې و یا مورې ای وایي رامنډه که پالج والې ما نا مور ورته وایي بچې ته خو خبرې کې وایي نه په خوله یې نه یې مه والې وایي په خپو یې والې ما وایي په خپو یې څنګه والې وایي دواړه خپې مې یو ځای شوي دي او بیلېږي مې چې مور ته کمبل اوچت کړه هغه یوه پینسه کښې دواړه خپې تللې د سترګو پورې خبر راغله ما پنځه ورځې وشي اپریشن کړی دی امید دی چې نظر زما اوس کېدو والی دی لیکل به هم زما کېږي او ټوکې ټکالې دا خو زما دې سره زندګي وشوه او دا شروعات ما له کله نه کړې کله چې ما سکول وې تاسو به وایي چې دا میرا اوس پروګړه شپاړسم پاس زه په اتم کښې نهه پېرې پیل شوې مې مسلمانان بیا مور مې دې خدای وبخي هغې راته وویل بیا نور سبق مه وایې مازغه به دې کار په اویا روپۍ مې ریډو اغوستې و ریډو
شهزاد نے کہا دا گلنار بیگم گانا و پاکی مسلم خراب ہو اگر ریڈو قرد قرد کولا نزا اگر ریڈیو تا غصو شو میں چو چت تکمو دی زمکی لدی رو علم نمور میرا غر والی ویسا کہ پردے خزا پاکی وجنی او دان تا مریان شی دیو تن تا خسم پخده دا سی بوداگان رایشی چی پا خلکی یو غاخ نی و چی ما تا مخامخ شی اوی منگا دا سی معشومان ہو آوی تا با پروگرام نکر پا تیلیویزن که من با کتی نو ما وقتی کاکا دا سکتا پیدا شوی ما چند دونی ویسی تا معشوم یو منگا پا چک دارا که می اوٹر یو بودا را لی که ناس را سران دا سی کتل کتل نو ما تا ویس بیا میا وی مخی خوی از دیر خراب شوی ما کاکا دا ما شوگر دی نا پا وگونو کونو وی خاکا دیر شوگر دی دیر شوگر حالا که دا شهران منو وقت خب اکی گیا نو ولا ولا آو کنم مواره چی ملمانه دیز استاز و کوربای مو خدا ملمانه دی کنم ادری حق دیر دی دا سالی چی شراب اوز که دادا دی اخلی نتول ورز بینزی یو شراب وار پا پلینکوچ که ناس تو خواکی و سر یو مولانا ناس لاغل اخلین اغا سلید اخلین را شراب و بین تا امولی سی بطای اختو مسکا دا خواس داریک جهنم تروانی اغا بطای نجیز خسوات تروانی خوبا یو خبر اوان دیر زیاد خبا شیو ما یو دو انجیوز والا ابسران را دی چک دارکی ما تا ایمون تا یو دا سی خبر او کچستان هم نیری گی و زمون هم نیری گی ما از ما یو دا خبر نیری گی مای چې مور مې مړه شوه یوې ګوانډۍ وایي وایي چې زه دې مور نه یم بلې به وایي زه دې مور یم بلې به وایي زه دې مور یم په خدای مې د قسم یو شپږ میاشتې پس مې ښځه مړه شوه بیا یوې نه وایي چې زه دې ښځه یم اخر انصاف پکار دی دا یو سړی هغه د سترګو اپرېشن و یو درې ورځې پس ترې ډاکټر پټۍ کوله بیا وته نظر دې ټیک شوې نه جی نه دې ټیک بیا وته لا لاس دا چې اوچت کوې زما دا لاس دا ګوتې نه وې دا لاس ګوتې نه زه تا نه نه وې تا لاس ګوتې وې بیا وته دا سپتال یو مزیدار نرسه مخې ته ودرو دا وې دې نه وې یو ولا دې را ښکلې دا دا تاسو ته مو چې دا کوماران نه دا زیات په مومند کې پیدا شي جبار نومې اوس وفات شوی دی خدای دې وبخښي نو هغه سره ما یو ځای پروګرامونه کوو بابا دا چې پیدا مومن سره پیدا د ټوپ نه نه یریږي د لانچر نه نه یریږي د پینډز نه نه یریږي د تمانچی نه نه یریږي او د چاکو نه داسې یریږي ما دا وړې وي دا پوچه نه کوي یا خبر دست پقا ورث را کوم خیر دی یو بل دی پی کون بیا دا من ماند دی دی مخ پی زو تاس ما بیا مرا واستی شه بیا مرا واستی شه خدا یاد الله د دنیا هر قوم مخ کی سوچ کی رست کار کی او پختن مخ کی کار کی بیا رست سوچ کی یو درې چې ته بیلین ګولان دی پکې پنجابی او منځ کې بنگالی او په بل چې ته پښتنو ا پنجابیا چې لګت نه आवाज کو یا جاب خانا وی خدای دې اکسیډنټ وکړو چې درش شاه پښتون د درې چت نه لاندې راوډان یا را دوه اخ پیه ماته شو چې اسپاټال ته یوړو او اوس کې راغلی نو کټ کې کېناستو یا د ما نوم خو جبران نو هغه ډاکټر وته یې اخ دې چې اکسیډنټ کړی دا وته ما خو واده نه دی کړی وای چې دې د بیلډینګ نه راځان دا یاد ولرې لس پنجابیان په یو پاتې کې پینځه پښتانه په پینځو پاتو په موږ ټول نومر د پنجاب ډنډ نه پاتې دا یاد لرئ ځان ته خدای سي او تلوک چې ته بیلډینګ واغې کې اخیری چت کې اور لګېدلې هغه اور مړ کول ولا راند بره وروخته د لاندې نه یو مضبوط پښتون هغه اور ورک ویل کوي یو یو ما ترول زبې نه سم چې بچ هغه کله ماشوم را ورته کله غټ کله خزا کله ساری اخیرا کې یو تک تور بنگالی را ا په پښتون چې لاس کوي نو دا چې وته او کته لا وی له आवाज ورکوي دا سوځي دی په کې مرا چا و یا باندې سلام